داغ ولويت توسكه توسكه تورودي يا جيني او يا بلار دي جاري خويا مدادا خوش عليه وخكي تو يخا نا انا ما انا خو طلاق ما دلان رادي تو كما ايو كارو كفري مخ ميو شرق وجه اكتن شورو كم او بدي واما خويا مدي بلار خويا داسي وخكي بدي خذي بسي تو يكلي او تاتي تما بدي تكم دي سترگي ناسي او وخ كم را پرينا واتا تا پسي بلا ما رادي وني كلي پتختا واتي ما پتختا واتي سم جير با جانو او اندس كاري سپیل در کما ورشا بي مختي رجل لارم پوري كها دا ورشا اي يا بچو اتاتو تما وقتیم دی چه ہوئے لکونا تاتیم نسپی یا بی بی تو اٹل تا خونی راگلی تو تانی تا راگلی اتو والی تانا کی رزق نی اگا بیو خامنگ پتیم باندی ورکو دا سی بیٹی میں نو ورکو ما چر تاوی گی چر را بانی گرزی یو پیلی چه ببرا کڑے وی اٹک بیچکٹ پا مچر آوڑے وی یا بی بی لگ دا بازغم لگ پا کلا پر اگ دا یو خوزاری سواتا نو تو خورا لرا مازغم مخورا کنا نو تا که بلوری پشان چر که با چمرا مازغوی چیزی بے اخورا مکو یو پیلی چیرا بانی وچکا یا بی بی دی کار تم پرید دماغ دیرا لخراب پر سم روان ریڈوی والا چی پتنی چی دا سنگ خلق یا یرا تا چه کار که دا که کرسی دی ستر اکنا لگا وگرزا یا بی بی تا خون پا جنگ جگر آگا گاوندیانو طول خلق تستر اکنل مو خوز ولتا پا قلار پریدا کنا اتا اے تو خزمان زور و باسی ویسی قانون ملازم قانونی کاروائی وکا پرس نل زور بزمان نو باسی تگوار پرس نل حساب کتاب کے ماسا یا بی بی کڑم دا خو گوا پا گشتا عرص پا گشتا دا گا اس تن یاری گم نا قانونی کاروائی میں کل جروستے میں خوا بیا با دی خود بی روزگار ہے کیوں بیا با دی خود پا دانو پا اوڑو پا سراوالی سبر وکا آو بی بی دام غٹا تورا والے وا مالا دي سرا قلت بيناوالي دقا سرا لي قلهم تخو خبلا دقا سرا كام ليه نو تا مالا سرا قلت انو داتي پشان تنه دي دا پا دي تنم تا سوال كو نو خود با مي كوچه ساده لازم نو گريم لارا او بيا دقا سي گرزي دم نو سبا مي كولي دير قاري گم مختران دي لارو دقو او اول خلا کنٹرول کا بيا خبری کوا بي بي ليوا ني دیکلم ليوا ني دیکلم دي تانا كي مي پريد پا کلارو از ما بچی با وز خود راولی صبر وکاز ما غط خاندان دے دی چیو بو نی برا ولی آو تیس مار خان دی را دی شیزا گولی با وسارا اوز بے وی نی کنور چکنی غنو غنر خورا پسی رازی یا چڑی یا تو بچنگ یا تالا بچا چه در کھڑی او کھنر یا سڑی اگا جرابی بدل چاہی زلی او کنو سگا چتا خیرنی ویز تنو خلق بدی بے ہوشا کول اگا بچا انجلی کنو مانا دا غلطیو تے زتنم زم چا واشنگ مشین او کپڑے وارس من دسار دل تروڑی ولی تمہار دل تکی دا غلی روستے جیل تا منی روستے جتا اگا کارم دل تکو استا خوخل واشنگ مشین دا تے پا جینجا کنا بچای جب واشنگ مشین دل تا چکو مازار بدے تا وکم اما پری دی یا خدا یا پاک دا ورزی پا مارات لی یا لازما دا انگور پا زیر تلو باسیو دا دی جیل نچی یو پی روزم ما نبا اجرتی جوڑی جی پیلا داولم دادی ستگ کاری نو پا پا وخکا دی روانا دا یا رب الخانی و خوچه تاو شما دا مختا کمانه دلیو بی بی جیل که ندا آو کنا و چیزا ما یو خبر و پرم بیز ستا دا حیا کارو که لانشی پا شر بلو بو شر بیگم رمو رم جیل راو بلارا ستا پوگا چنن سبا ساده نخ کاری کنا دازه کچی تو دیر غمون والی و طولو مره والی ده گتا او کتو اکڑی و داغ او کتاب کتاب بزنن پتا را که ورکوم زبا مور راولم دایو دنه با کین و داغی تو سماوات تو تیسر بخپل اسکون لراوی زنن نالم دادی گنا ما بخ ما بخی خواه ولی تو جهاد لازی خود تانه تزی و بیبی را ولی کننو آنو چی تو خدا دی با نزی ها دی تانه تا نزی تانه تا بدتا زی ها تو آده کره با دا بسی دا بسی آو آو دا سکار دیم دا خپل خاون دیو لیگا خواب آمان استرگی منو باسا دا بسی دا بسی دا نا بی ما ارشتی و آده کره ملا آوی دا نمبی خبر تلو خواهی دا نسی و آغشتی و داتی آو دا چشمو دا پریم در سی پخپره لالشی خواه زما بس تلشم او تو بس زکن ولی منگو زد ما خوانو بسی لیگی نا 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 دا دا چتا با دا کولی چم دینه دو اپا تیزم
دیده که در پلارم نمانم نرشت حد دمانم گلخانیا آل دا جسم وردن نشه کنه بس بی بی ترا بار که پخپل ازان بسیار آل سکار بیا شیمرا بند با کمری تا زیتا و پسیلال چفان گرم باید آخ دا چتکی تیشی نما مورد پا دیکی اغی بانی و ناری تیری آتو برا دا با لوته مقدس ترقه ورشا بسی ورشا بسی من نزا دا دیلال شیم پخپل ازان شد اشنی سترگی مرو باسه یاد دا شیم پخپل ازان شد تخزانه خواه یورندار نو ما تازه واده نده کلی شپی می پکی کلی دی جل که وزی پکی او دو داو چی کنی آه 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 دقا سی پیری ران تا گرد نوا دا دی گولا کوری تو سوری رازه تی دوت تی رازه دا بسی یوازی نرسی چپو یارو راش زره تا جوله نیسم دا ودون دنیا کردی دا نو خانه کوی دوله نیسم دا گولو پتایی کزم آزا ناشنا خوان کهی یام یارو که زن دونه بیغیرتا مو جوله جستاس و مور ورش پا جل که پا سپین سر ناسترا او تاسو لوندان په کور کې ناسې ورشي امور راولې والله روړې دا شي خلیا ته به کو پاپین کې چازیب کول او کړې د قسم زه به لاشم تاسو کور کې کېنې زیا نه به شو تا لا به شو بس او دې زمونه لیدي زمونږ د مور د لاسو دی والله چې څه خولې لیدي کنا خو باقي دې نه پرېدم کېنه دلته پایو په عزت کې زړه نه لاړم خوځي لاړم راځه نه غری غری ته راځه دا دې ورځي بلته نه تانې ته باندې زه راځه نه زړه نه لاړم دا دې څه کوم نشم ته زه دونه یاري کمل ته دونه دونه ماشي دي و ما دې قتل دا جی و دې قتل دیتا نصیحت کول ستاندا ته سرنده وال دې نه نصیحت مکوا بچي بس یو دوا کوا چې خو دې داسې جامد چا نه ورنه کې زه پس پاره زم دا داسې زامونو په ځای لور چې خلکو لا خدای ورکې نو خي مسکان زه چې زو هغه لوخي دواړه مې زیرا زه لوخي به ویلې وینځو هغه بلا بلا به وینځي کنه زه اوس رالم د کورنا دواړه وینځو خو دواړه به ویلې وینځو ابو وینځي د مینې مینې خبرې به وکړي مینې خبرې به کمرې کې وکړو خزه بس تی مین زما ساس کې نه زه به وینځم ته به ویلې وینځي هغه بلا بلا به وینځي قدرت قدرت ته راځه کنه نه راځه مچی پنجابی خیراله چنگه خیر خودی چرتا روانی زم کار میده لگ نه نه سپای خبر که چرتا روانی ہو تانی تا زم تانی تا تانا کسی که ہو داستا گون دخلا چی پا دنیا که چی پا ترسر و رپورٹ که یه ظالمان او شرمه که دخ دیتا لا زادی با کنی استاسه دا یو نمائی سم نه لخو مسلمانی نه ترسر دی اله که تا خودی بیشار مسئله تا که ورسان نروایا اشتا دی نیو دیگه دا بیشار مثل خبره لگ یاگی پرپول که استا تا ما هم یادی گیو اخو دا خواقی دین گور مسئله ستا پا که سویمه دا ستا پا که خطا مسئله او بیسی پت پا که ستا که یو یار چه زما پا که اخو دا خواقی دین گور مسئله ستا ور سر سویمه دا زما وسه سویمه دا ما پیدا پور کرد زی لوروالی ما پسی پا زمان تو کم زبیو باسم زمانه تی دوسنگه که تبه وین زمان خور دا وی زمان خور دا اول نسان دی خوری او بیا خزشیو دینی خور می دا ستا پا که سویمه دا انا کته وړي به حیا سړی تا کې وسام نه آیا ورشته نه مطلب دې څه دي مطلب می دا دې دا ستا دا سره دا زما یې سم نه خدای پر علي ولا کوم نه بیا دا خ پیو با ته دا دا وکړه دا وکړه کار کوم مله وکړه وښه دا با دا څه کې کوم مرزا څه کو وعليكم السلام کاکا سنگه سر کینه را دا کینه کینه ارور استړې مشي سلام علیکم خورکه څنګه خیر رالې د خیر ان شاء الله که خیر خدای به خیر کی خو ور مخه تا کوه ما نه ویلې ما غټ خاندان دی اوس پر ټول راو چلیږي یا یا بیبی د ځانه راته سپیکټر جوړکل لګل خپل بند کګن زو سره خبرې کوم کنه کاکا وای خدمت دا کمال خورم څه کې راسته ده تاسو کې د بنجاری هاغه بنجاری تی او جی او استاد الله صدا غون غول پرې کور کې جوړ دیو زما دغه سونی جوړ دی نو دا په دایو بلته په دې لتی پو کې سره وایې چې ستا ور دی دا خو خای ګور مې خراب ده دار خان درا السلام علیکم خان کینا پاجی سو کې مشرا کینا جی جی هغه بنجاری ما سو ما بنجاری ها هغه بنجاری ځوان تی کم چې روزانه دوی کړه د سار نه ما خام پورې او زر پیر استایل کې خان الله دې عزت درکی چې بارو لمې ځت ورکو مې ځکم کې نه ولې دا خانان به دي چې اے دا خبره نه چې دا خواخه د انګور مسله ده زه په پردو کو شو کې د مو چټي به خواخه پر دي زه په نام کړم دي هغه انګور روانه کوي یو جی دا را ته وې ته سل راغلی اوس دا ما خور دا زه دې زمانه راغلی تر دوی سي زه دې دینی ورم جی آ واو دینی ورم آ واو
وله د دیغه نور خپل ملشو یوم نشته پاره ما ته رو ویلی رو مور بل نشته جو ما ته رو ویلی اورا خپکه گمنه تاسو پر خو دې شمو نه دستانه خلی ضمانت اخلم سیه چې تماله ضمانت را کې لاړ بش زوی پلار نور بسو کرا ولی چې په کارت باندې وی وی خا تاله زدا دا تاسو نشم پر وې ته مانه بجنی یاره کا کا مونږ ته پی جنو چې ته بنجاری استانبول ځکه پی وی نه خرسي دې په کوسو کې خرسي دې کوسو د غل چیر وډل لار چمبل بل څوک وبم نه راکې یا کا کا تاسو ر مونږ دک نه شو پر خو دې پر دې خزر کته صحیح دا ته بلار شي د دې قانون ته وایا زامنو ته وایا چرایشی تاسو خو خلې زازا چیم شکر وا سمچ دا خزه بوتل ایله دا کور پارم ته پک جنگ جگړی وینه ما زغم ته پکالار ما بخو خاطوری او پستل چته رینه ولی الله یو مکه تانی کی خخا کا چیم دا دوانه وردن کی کنا دا عمر قیس سزا پیو خیجی خوشاله پاغه رش شما چې دا خزه کم دی په دغه والو کی پانسی کی بس پانسی کی غم مکه یغی اغی چې څنګه جبلن پانسی کی په اوم دغه جبه باندې او درته خاون لس تخپې مخ پیر وړي کنا سره دراو ان سد درو سینه دراوڑی خان بیا د طریقې خیم پاغه شان چکنه پلار راواله وا نبی ابد ار سر وڑیو سب ورته وینم د سکار کو چې کلم کور تر راځي کنه نه پخپو ولګ زور کو ولګ ځان چې کم یو سره خو کو او ته مال پلان کیش سره پلان کیش سره له پخپل راوڑیو بل وری زیر له بس تر وڑلیږي خان دا کم کم ستونه مې ته لګو خای کنه کپین کله ته کی مال دی وراکا نو مال هغه راوڑلی دی هغه د لاس نه خبره ته لاس څنګه در کوم نو ته زړه اسې را خور یم چې یم ته کوم ته مال راکا وراکا د ما یو بل زړه شتا بدل در کوم یو ظلم یا چولی ده خاز سید و هغه مال راکا ادا دې کو خود ملاس دې زم نشته دې او موګي پکې تا کوالی ته دې څاروي پکې تاړل یا بی بی ستاویږي اچھا تاوی ګم د پاتہ ما خام ټو یو تلای و درا وړه و یو صادر کې خوب خو می کړه و کنه دا چل کوما رین کوم کنه یو بار له ډبل بیډ روډي یو بار له پم روډي یو بار له کمبل روډي وای ته جیل ته نه تما بنگلې ته راوستي ان چکو خو نه بده وران نه شي کو را دی وړول خپل ابي دي نه تا څه بیا خپل ابي مشتا فاستا پشن خل نه چلی پیش کنه دقل تکینه د خپل لپټه وا غوندا تا نه چل کېلې کو مسبات و ځاو اوی په دې طرف ونه کتل چې ابي می په جیل کې نه د پاتہ ما خام شو اوی می ته پوس ونه کو چړا ډوډۍ مرا په چې را نه وړل ټول اورس کی خټیک بخزو د لمنو نه نیولی چې پان نه سي او هغه خرمان دا او چې دا سپینڅری ته وباتم د دې کورا یا بی بی یا مغیره باندې خوشاله دی یا وی خوشاله یا ګل تخیراتو کو چې شو کار دې چې ملنګانو دا کچکول دا خیره د کور وته ته ملنګانو کچکول ځې ما کوتا ا بی بی زه سرکاري نوکریم سرکاري تنخوا خلما ا سرکاري تنخوا کې ته د څه چیز مون په چانت خوار ویل اڅ بوي ګم دې ایماندار هم زه کرا سوچ کړه سیما ا ایماندار تو با خو دې دې ایماندار لره په دې ور دی الله خو دې اس مجرم مونږ لا پزر کاله کې نارا وسته کې دی خو د منګ د مزغونه لاون جوړ کو انو پریم د چرا باندې تنګ څز ماده ان ګور می سان ستام دې د خپې تنګ مې ستنه چې ما خو ته ما غشې یا بی بی ام چې ستا په سل نه شي مې برا نو منګ دې نشو پرې خو دی کم ځای کې برا عدالت کې کنه کوم دا باندې چې مړی کړي چې عدالت ته مې بوزي یم ستا داسې خلره کنه
چې ماشين نه زیاته تیزه خوله راته دا خوله بن کار سه سم دی دا زه خو به جارو کړه و چې ډډه خو مې چولې ځان ته جارو کړه کله جارو پرته راته وګوره انا کاو کنه دا خو سم میخی دی مارنه تو تو را ما خزه میخانه را تو تو کته را غینه بر اولی دلی توله کنگینی ما که تر پگی وی ایلی که گلخانه دا سر دی پاک گنجه که آو گنجیم کنال تا دیر خشته میم چه لحوت را بانه سرم گنجه که اینو خسته نبس پگو دسر دا که دا دی دسر روانی دی آسی بیسا دان لی پگی کورو را جو اگوی دمسان بخریاتون کاریو سم داری کنه سم لکه ده دخه پا گیرا غونده شیمی دی کتای که دونم ندی خوش این سترگی تا خود سم ده ده غیره جور که میلای تی جورا که نو خوچی دسی چوته دو دری دینو دوم رخونی آو دا تکاری کنه پیدا مور پس چل بانده را دا کو پیشوی خپر رانا زمان نخفه کیگی زخوا پس چلم ظالما خو بسو سکر غا لشمکا پا کرالا لشمکی را لات نونویلم ویلان نچی نو بیاخو میسنو چو ویلی تانه نه اجازت نو اسی گلخانه گوره داده تویم چه پا ماو تا بانده خود دلتوب کلی خودی دی تدا ما نه یو گوتا زیادی نه زستانه یو گوتا والا چه یو گوتا ما نه زیاد طول کلی وی ما توی تخوی داغه نه ما خو بار تنگی را تنگی کم را که زد دست شلقو ما کنه دا غاخونه غاخونه ولوان آو کمری که ممستا غشلقا دیده دی پشتلقو لگه ما تا معلوم نی و چه کمال زما ویستا مینو